السلام علیکم زما دلالونو گرانو کتونکو او عزت مندو او ریدونکو او لیدونکو مونږ تاسو د پاره په لالونه چینل د فلمی اداکارانو د جون او فن پاکلا معلوماتي لړۍ شروع کړی دا فلمی ستوري نو تاسو ته خواسته کچری تاسو د خپل د پښتو چینل اوسه پوری سبسکرایب کړی نه وی نو مهرباني وکړئ اومننه سبسکرایب کړئ چې دغه شان معلوماتي ویډیوګانې تاسو ته راځي. نو د نن فلم سٹار دا شہناز اول ولې د کمی شیناز ذکر چې زنن تاسو ته کول غواړم دا هغه دا چې د پښتو لومبه فلمې د کانو شیناز په تن بدن باندې نری نریچ کې پرنګ سپینا میانکد سترګې غټي غټي او خړې وي. په دیکان فلم کې د هیروین په کردار کې راغله. دغه فلم په فردوس سینما کې چې بیا وروسته شبستان شو او اوس ورانه شوې ده په دې کې په کلونو کلونو چلېدلې او په کړکۍ د ټیکټ اخیستو خو سوال نه پیدا کېدو. اسیم په پېښور کې بغیر د فوجي سینماګانو نه چرته هم په کړکۍ د ټیکټ رواج نو او د لسو روپو ټیکټ په 50 او بیا داسې وخت هم راغلی دی چې ټیکټ سلورو او 500 ته هم رسول شوی دی او دا هم د سینماګانو د ناکامۍ او د ورانولو یوه وجه ده. ځکه چې په سینما فلم څوک ګوري؟ هغه چې مزدورکار وي په کور کې ورسره د ډش انټرنیټ وی سی آر سی ډي او ډي وی ډي پلیئر سهولت نه وي یا بیا هغه خلک چې کده دغه سیزونو اغستو وس چار لري ولې د خپلو روایتو تر مخه دغه سیزونه کور کې نه دي ساتلي بلکې دا ایب ګڼلو او ایب څه چې پرشتیا د تباہی او بربادۍ سبب ځکه چې اوس پورې به داسې څوک چانی لیدلې تر اوس پورې به ډیر کم خلک داسې وي چې د دغه اسانو او سهولتونو نه به سم کار اغستې وي او د کار سیس بي پی کتلې وي. دغه سیزونه بذات خود خراب نه دي ولی خبره د استعمال ده لکه نن چې موبایل تبایی را وستی ده او لاخده خبر چې وړاندې دی بس کیگی. رازو شیناس بلو چې د پنجاب د شیرګړ کلی سره تعلقو شیرګړ او مظفرګړ دا چې د لاهور نه ملتان تزی نو په لار باندې راځي. دا پنجاب کې دا رواجو چې زنانه به هم سینماګانو ته د فلم کتو د پاره تلې. شیناز هم چونکی د کلیوالي علاقې سره تعلق و نو دا به فلمونو کتوله ملتان او لاهور ته تلا. د پنجابی فلمونه ډیر په سینماګانو کې په هغه زمانه کې چلیدل. بیا به هم ځینې د اردو فلمونه کله کله لګولی شول چې فلم مو چې وکتو د هغه به دا خواهش پیدا شو چې د فلم جوړېدل وویني او دا اداکاران په خپلو سترګو وویني. چې کومه جینۍ سټوډیو لیدو دپاره وتلې ده او هلته پې د چا نظر پرېوتې دی نو سیور کې محسوس کړي دي نو افرې ورته کړی دی چې فلم ته راځه. د شیناز یو ورور او یوه خور وه. دی په شریکه به فلمونه کتل. پخوا د سینما په پرده راتلل څه معمولي خبره نه وه. همدغه لوبه شیناز سره هم وشوه. هغه د فلم سټوډیوګانو د چکر دپاره راغلی وه. هلته پې د یو هدایتکار د یو ډایرکټر نظر پرېوتو او شیناز ته په فلمونو کې د کار کولو افر وکړو. هغې په اردو او پنجابی فلمونو کې واړه واړه کردارونه وکړل. هغې نه پس
چې کله د پښتو فلمونو شروعات وشو نو په دیکان فلم کې ورته د هیروین رول ملو شو. تو زلمه ته ویل چې دا خبره ماته مکوا، خو به خبر چې په ما باندې څه چل شوی دی. ستا ومنم او که ستا د پلار ومنم او که د سردار ومنم. بیا ورپسې چېغه خانه بدوش د پښتون توره او جون دیا مرکه خپلې جلوې وخودلې. دغه دوران کې شیناس کراچۍ ته لاړه، بیا واپس رااله، د بدر منیر سره تعلق جوړ کو او دروغ دی د هغه چا په غاړه وي چې چا په ډومبي ځل باندې دروغ ویلي وي. د بدر منیر دومره ډېره خوښه وه چې هغه ورته د واده افر هم کړو، خو پته نشته چې شیناس په څه وجه بدر منیر ته انکار وکړو، ځکه چې بدر منیر هم یو سپر سټار او په تن بدن باندې ډیر ښایسته انسانو. ملنګ سواری ملنګ د اردو پنجابی فلمونو یو ډایرکټرو چې نوم یې اقبال کاشمیری، د هغه سره وادو شو. خو څنګه چې فلمونو کې ارزی ودونه کیږي، دغه شان د فلمی اداکارانو ودونه هم وی، ځکه چې دا په کمرشل بنیاد وی او چې کله یو ونه میوه پریدي نو زمیداری د وی خوباسي. دا سلوبا هم دې سره هم وشوه. خبره طلاق ته رسیده او د طلاق نه پس بیا کراچۍ ته لاړه، یو ریټایرډ ډی آی جی فتح علی خان سره وادو کو. د اغنې یو زوی او دولونه وشوي، خو دغلته هم نور سمون اونه خوړو. د اغنم طلاق واغستو، سشوا چرته لاړه، مړه دکه ژوندی ده هیڅ پته نه لګي، ځکه چې عمر یې خوړلی دی. د شپېتو نه به پخوا اوړېدلی وي. زمونږ غرض یې د فن سره دی، او بیا که د هرې ژبې وه، ولې د پښتو ژبې خدمت یې کړی دی. په ډیرو معیاري فلمونو کې کار کړی دی، بېهوده رقص یې کله هم نه دی کړی. داسې ډېرې اداکاران شته چې ټکې پښتو نه ورتله، ولې په سوونو فلمونو کې د هیروین رول لوبولی دی. مسرت شاهین، سبا شاهین، بابرا راج، سنیتا خان، زمرد خان، لیلا شاهین او داسې نورې ډېرې اداکارانې دي چې د نورو ژبو سره تعلق لرلو، ولې نوم یې په پښتو فلمي دنیا کې ګټلې دی. دا و د شیناس اول د ژوند او فن داستان. جانا داستا بستر کو سجلوش جانا د دې بنای ظالمانو ترول لروبي کم ظالمانو راز جانو چې دلته چرته نه لري لار شو ما د نوکرې نه استعفا ورکړې